د اروپا د مسلمانانو ټولنې مشري او د انګلستان الخير خیریه بنسټ رئیس په کابل کې د پوهنې سرپرست وزیر سره لیدلې دي. په دغه لیدنه کې د اروپا مسلمان ټولنې مشري ایوان ریډلی د افغانستان خونیز بهیر سره د هر اړخیزو همکاریو او ملاتړ ژمنه وکړه. ایوان په دې لیدنه کې له اسلامي امارات وغوښتل چې د شپږم ټولګي پورته د نجونو د ښوونځیو بندېدو په پریکړه دې غور وکړي. ښوونځي دې پرانیزي او نجونو ته دې د زده کړو سربیره د کار کولو حق هم ورکړل شي. په مجموع کې په دوو مهمو مسایلو باندې بحث وسو. اوله موضوع چې هغه په ټولنه کې د میرمنو د کار او همدارنګه د تعلیم د حق په باره کې وه. د پوهنې محترم وزیر صاحب په خپلو څرګندونو کې وویل چې اسلامي امارت د شریعت په چوکاټ او د شریعت په حدودو کې د میرمنو ټولو حقوقو په تېره بیا د تعلیم او همدارنګه د کار حق ته متحد او ژمن ده، او په دې برخه کې اسلامي امارت پوره جدیت کوي چې د میرمنو لپاره د کار او تعلیم اسانه او مسؤون شرایط برابر کړي. په یاده کتنه کې د انګلستان خیریه بنسټ رئیس بیا په افغانستان کې د ښوونځیو او مدرسو جوړولو ژمنه وکړه. د پوهنې سرپرست وزیر راغلی پلاوي ته ډاډ ورکړ چې دوی د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د نجونو زده کړو او حقوقو ته ژمن دي. او همدارنګه محترم مریم پیشنهاد درلود چې دا غواړي په افغانستان له معارف سره همکاري وکړي، د افغانستان ولایتونو ته سفرونه ولري. نو د پوهنې محترم وزیر صاحب هم د دې له دغه نیک پیشنهاد نه مننه وکړه او ورته یې وویل چې د تاسې د سفرونو ته د سهولتونو برابرولو په برخه کې او همدارنګه د پوهنې په ډګر کې د تاسې د خدمت لپاره به موږ زمینه برابروو. تحلیل کوونکي دا ډول کتنې د ارزښت خالي نه ګڼي او له اسلامي امارت غواړي چې نړیوال مشروعیت لپاره باید د افغان نجونو حقونو او زده کړو ته درناوی وکړي. په کور دننه کې دیني علما په سیمه کې او په نړیواله کچه پر دې باندې اجماع ده چې د نجونو ښوونځی دي لکه په ټوله اسلامي نړۍ کې چې د اسلامي شریعت د احکامو سره سمې خلاصې دي باید په افغانستان کې پرانیستل شي، تر څو چې اسلامي امارت په نړیواله کچه باندې د هغو نیوکو څخه خلاصې کوم چې په حقیقت کې د اسلامي امارت د مشروعیت لپاره اوس رامنځته شوي دي. د اسلامي امارت پر اتک سره پوره 200 ورځې کېږي چې د شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې تړلې پاتې دي. د نوي تعلیمي کال پیل سره په کور دننه د ښوونځیو خلاصېدو ته تمې ډېرې وې، خو اسلامي امارت په وروستۍ پریکړه کې د شپږم ټولګي پورته ښوونځي بیا تر امرستاني بند کړل.